अल्हम्दुलिल्लाह अल-फत्ताह अल-मन्नान ज़िल-तौल वल-फ़ज़ल वल-इहसान الذي من علينا بالإيمان وفضل ديننا على سائر الأديان ومحى بحبيبه عبده ورسوله محمد عبادة الأوطان وخصه بالمعجزة والسنن المستمرة وقال تعالى في مقام آخر فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وقال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله اختارني واختار لي أصحابي وأصهاري وسيأتي قوم يسبونهم وينقصونهم فلا تجالسوهم ولا تشاربوهم ولا تواكلوهم ولا تناكحوهم وقال النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ إمام الأنبياء بلا اختلاف وتاج الأسفياء بلا اختلال وختم الرسل بالصدر المعلى نبي هاشمي ذي جمال وما القرآن مخلوقا تعالى كلام الرب عن جنس المقال أحب الصالحين ولست منهم لعل الله يرزقني صلاحا وقال تعالى في كلامه المجيد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد अल्लाह रब्बुल आलमीन तमन औता सबान दिल में इनाम एहसान करे कि तमाम मखलूक़ात की अशरफुल मखलूक़ात इंसानान पैदा करी बल्कि इनाम एहसान अल्लाह पाक तमन औता सदा करे कि इंसानान के मुसलमानान पैदा करी बल्कि फजल इनाम एहसान अल्लाह पाक तमन औता सदा करे कि मुसलमानों के इमामुल अंबिया मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मतियान पैदा करी बल्कि इनाम एहसान अल्लाह पाक हम औता सदा करी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत की कम निजात वाला जमाअत दे आगा निजात वाला जमाअत अहलुस सुन्ना वल जमाअत मन औता सोई पदे के पैदा करी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द टोल पैगंबरान सरदार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द टोल पैगंबरान अखीरनी नबी और रसूल द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबाद दुनिया तबल नबी नाराज़ी नबी अलैहिस्सलाम तचल्ला पाक कम किताब कुरान मजीद वरकड़े दादा टोल आसमानी किताबुन अखीरनी किताब त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत द टोल उम्मतुन अखीरनी उम्मत थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी अखीरी किताब किताब अखीरी उम्मत उम्मत अखीरी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
او د دغه کتاب په رهنمایي کې او د دې په تابعداري کې ژوندۍ تیرول دا د امت مسلمه لپاره د کامیابی بنیاد دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته چې الله رب العالمین کوم دین ورکو، کوم شاګردان ورکو، کوم کتاب ورکو، دا پټول دینونو، پټول کتابونو، پټول امتونو کې الله پاک ډېر غوړه کړو نبی علیہ السلام ته ورکو. څنګه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام پټول پیغمبرانو کې امام دی، افضل، اشرف، اکمل، اتم دی، نو دا شان نبی علیہ السلام ته چې کوم کتاب کوم امت ملو دی، هغه د نور امتونو په مقابل کې اکمل او اتم او افضل او اشرف امت او کتاب دی. وسی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله رب العالمین کوم کتاب ورکو، دا کتاب دنیا ته ورسید او دا به د قیامت پورې په دنیا کې دا کتاب او د نبی علیہ السلام دا شریعت جاری وي تر دې هدف پورې. کله چې حضرت عیسی علیہ السلام دنیا ته تشریف وروړي قیامت ته نږدې، هغه به هم په دې کتاب باندې فیصله کوي او د دې کتاب موافق هغه هم ژوندۍ تیروي. دا د نبی علیہ السلام د کتاب افضلیت دی چې پیغمبر علیہ السلام نه بعد بل نبی عیسی علیہ السلام کم اخیرو وخت کې نبی علیہ السلام د امتی په حیثیت برازي، هغه هم په دې کتاب عمل کوي او د دې موافق با سلويخ کال اسلامی نظام او حکومت قائم وي. نبی علیہ السلام ته چې کوم کتاب الله ورکو، دا غي د پاره الله رب العالمین نبی علیہ السلام ته شاګردان ورکو. ځکه چې د استاد د کتاب د دې دوړو لپاره ضرورت بیا د شاګرد دی. نبی علیہ السلام امام دی، پیغمبر دی، استاد دی، کتاب قرآن مجید دی، خدا په دنیا ته رسي څوک دا غي د لپاره شاګردان هغه د نبی علیہ السلام صحابه کرام. کما سلسله د انبیاء کرام علیهم السلام چې آدم علیہ السلام شروع شو، په نبی علیہ السلام باندې اختتام ته ورسید. اوس دغه سلسله د پیغمبرانو نه بعد بل نبی دنیا ته نه راځي، دا دین به دنیا ته څوک رسي، دا به د نبی علیہ السلام شاګردان رسي. او دا زموږ استاد عقیده ده، عقیده د اهل سنت والجماعه د سلور مذهب د مسلمانانو اجماعي اتفاقی عقیده ده چې د پیغمبرانو نه بعد په مقدس مکه باندې افضل او اوچت مرتبه والا خلق دا صحابه کرام دي. اوس دا مونږ ته چا ویلي، دا مونږ ته قرآن ویلي. په قرآن مجید کې 2200 آیاتونه د الله پاک د وحدانیت په باره کې نازل دي چې الله پاک یو دی، اس قسم شریک نه لري، نه په اعتبار د ذات سره او نه په اعتبار د صفاتونو سره شریک نه لري، الله یو دی. د دې په باره کې په قرآن کې 200 آیاتونه نازل دي. د پیغمبرانو په باره کې عمومي آیاتونه په قرآن کریم کې 100 نازل دي. په قرآن کریم کې د نصاراو په باره کې 20 آیاتونه الله نازل کړي دي چې د عیسی علیہ السلام امت ذکر کړي دي. او په قرآن کریم کې د موسی علیہ السلام د امت د يهودو په باره کې 19 آیاتونه الله نازل کړي دي. او د ابراهیم علیہ السلام د ملګرو په باره کې په قرآن کریم کې الله پاک 9 آیاتونه نازل کړي دي. او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د امت په باره کې په قرآن کریم کې الله پاک 200 آیاتونه نازل کړي. د نور پیغمبرانو د امتونو په نسبت د نبی علیہ السلام د امت په باره کې څومره ډېر آیاتونه نازل دي، 200 آیاتونه دا د صحابه په باره کې نازل دي. دې وجنه زمونږ ایمان دار چې صحابه کرام د پیغمبرانو نه بعد په مقدس مکه باندې جنتی خلق. یو سړی وایي چې جنتی خلق قتل غواړم، چې وی جماعت یا جنتیان څوک دي؟ پیغمبران نه بعد جنتی خلق صحابه دي. امام طحاوی رحمت الله علیه دنن تقریبا
یولس سوه کاله وړاندې یو کتاب لیکلی دی عقیدة الطحاویہ چې د اهل سنت والجماعت د عقیدې اجماعي کتاب دی باغی کې هغه ذکر کوي چې د اهل سنت والجماعت پہچان دادی چې دوی به د صحابو سره مینه ساتي او کم سړی چې د صحابه کرامو سره مینه نه ساتي دا سړی و مسلمان ني دنن یولس سوه کال وړاندې چې هغه په 321 هجری کې وفات دی هغه وخت کتاب لیکلی دی او کتاب اوسم زمونږه الحمدلله په مدارس کې درسن پڑھاویږي شرح العقیدة الطحاویہ هغه کې دا چې د صحابو سره مینه ساتل د ایمان نښه ده او د صحابو سره بغض او نفرت ساتل دا د بی ایمانه علامت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ان اللہ اختارنی اللہ پاک زغور کڑے انتخاب زما اللہ پاک کڑے واختار لی اصحابی او زما د بار انتخاب اللہ پاک د صحابوں کڑے و اصحابی او د سرګنې چې ستا کور والا به د کوم کور وي دا غي انتخاب مال الله کړي او بیا نبی عليه السلام فرمایي وسياتي قوم یو داسې قوم به پیدا شي يسبونهم وينقصونهم چې دوی به صحابو نقصان لټي صحابو پسې به خبرې کوي د صحابو کمی کوتاهي به کوي صحابو پسې به کنځل او بدردي وي صحابو باندې به اعتراضات کوي نو نبی عليه السلام څه فرمایي فلا تجالسوهم تاسو دی خلق سر مکینی ولا تشاربوهم ابو سر مسکی ولا تواکلوهم خوراک سکاک پر سر مکوی او ولا تناکحوهم تاسو دی سر نکاحونه مکوی او په بل روایت کې راځي ولا تصلوهم دی سر منځونه مکوی ولا تصلوا معهم کدی سره کله منستیم راشي منځ دی سره مکوی ولا تصلوا عليهم او کمړشي جنازي مکوي دغه د صحابو دشمن دا چا ویل دي دا امام الانبیاء ویل دي چا ویل دي چې من ترغه پوری مسلمانان نشمار کیګو تر هغه پوری چې ترکه می چې من هغه نبی منلې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ویل دي یو سړی وی نبی علیہ السلام نه من دا مسلمان نه دي دا مسلمانې د پاره شرط نبی علیہ الصلوۃ والسلام منل شو او هغه فرمایي چې د صحابه کرامو پسې څوک خبرې کوي صحابه کرامو پسې څوک لعنتان کوي د صحابه کرامو په باره کې چې څوک نازیبا او سپک الفاظ استعمالي په صحابه کرامو چې څوک اعتراضات کوي د دې سره ناس تاسو ته مکو دې سره خوراک سکات مکوي دې سره منځونه مکوي په دې منځونه جنازي مکوي نکاحونه ور سره مکوي دې سره مجلسونه مکوي دکدا صحابه ګستاخ نبی علیہ السلام د پار انتخاب د ملګرو الله کړي قران کریم کې الله رب العالمین د دې صحابه په باره کې اوس آیات نازل کړي دي من جمله دا غین قران کریم کې الله پاک دا صحابه د قیامت پورې د مؤمنانو لپاره معیار د ایمان او معیار د حق ګرځولې یو سړی وی چې خپل ایمان ګورم چې زما ایمان څومره دی د صحابه کرام د ایمان په تله باندې او تلی چې دا غي ایمان څومره یو سړی ګوري چې زه په حق يم که په ناحق يم او دی ګوري چې د صحابه کرام په لار روان په حق دي او که د صحابه په لار نه روان دا په حق نه دي دا په ناحق دي دا چا ویل دي قران کریم کې الله پاک ویلي وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ کله چې دی منافقانو ته ویل شي چې تاسو ایمان وروړي په شان د ایمان د صحابه آمن الناس نه مراد صحابه دي د صحابه په شان ایمان وروړي تاسو با په هدایت باندې شي چې کله بدی تداسو ویل شو دي منافقانو به وی چې دا خو نه پوهې دي دی بسوي انؤمنو کما من السفهاء آیا من ایمان داسې وروړل لکه څنګه چې دی بے وقوفانو ناپوی خلق روڑی دی اللہ پاک جواب ورکے گورا دا صحابی مبارکی جواب اللہ پاک بلکے دا صحابی دا اعتراض جواب اللہ پاک بلکے چی کافر منافق پہ اعتراض کرے دا صحابہ کرام و دفاع اللہ بلکے
قرآن کریم کی هغه وخت نازل شو کله چې منافقان اعتراض ودا خو ناپوه دي الله فرماینا الا انهم هم السفهاء دا منافقان په خپل بي وقوفان دي یہ منافقان سوی دا صحابه بي وقوفان دي نه صحابه بي وقوفان نه دي دا منافقان په خپل بي وقوفان دي ګور الله پاک د صحابه سره څومره مینا ساتي چې دا خلق اعتراض الله په صحابه باندې نه پریدي جواب الله په خپل کوي او دین دا هم معلومه شو چې صحابه کرامو په شان د ایمان وروړلو حکم الله پاک کړی الله ایمان وروړي په شان د صحابه نو د صحابه ایمان د الله وخت د صحابه ایمان معیار د ایمان دی اوس کته وی چې زه ایمان وروړم څنګه په شان د صحابه سمنل سن انکار کو تم غشان کوا اللہ یومنو تم یومن شرک کفر گنو تم شرک کفر گنا پیغمبر علیہ السلام منو پیغمبر علیہ السلام تم منا آخرت منو تم منا ستا ایمان ٹک او کنا صحابو منلو تویز نمنم او کنا دوی چې صحابه کرامو په شان نظم ز په خپل باندې ډایرک الله پیغمبر پسې زم نو پدې کې دا ستاسو نه په هي دلیل بل چې قران کریم کې الله رب العالمین فرمایي فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا کچردي کافران ایمان وروړو په شان د صحابه کرام په شان تاسو مخاطبین صحابه دي فقد اهتدوا نو دا خلق په هدایت بیا مومي صحابه کرام په هدایت دي ځکه الله پاک کې دي کافرانو استاد په شان ایمان نو د صحابه کرام ایمان دا د امت مسلمه د قیامت پورې معیار د ایمان صحابه کرام سره مینه ساتل دا زمونږ د ایمان علامه ده بل نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي اصحابي کن نجوم زما صحابه کرام په شان دستور دي فبأيه مقتديتم اهتديتم فكم صحابي بس چې تاسو روان شي تاسو په هدایت باندې شي صحابه په هدایت دي ځکه نبی عليه السلام فرمایي چې هر صحابي پسې ځي هدایت ته ورسېږي نو صحابه ټیک دي صحابه هدایت یا خلق دي او صحابه هغه خلق دي چې قران کریم کې الله پاک هغه ته د جنت بشارت ورکړي قران کریم کې الله پاک فرمایي والسابقون الاولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه لهم جنات تجري من تحتها الأنهار الله پاک فرمائی اغا خلق چاگه ہجرت کو مهاجرین دی انصار دی او د دې په طریقه چې څوک روان دي الله فرمایي لهم جنات د دې لپاره باغونه دي جنتونه دي او اعلان کوي رضی الله عنهم الله عزت نه خوشاله مهاجرین سوکو صحابه انصار سوکو صحابه وګور انصار هم صحابه مهاجرین هم صحابه او الله اعلان کوي رضی الله عنهم الله عزت نه خوشاله او بیا سوي لهم جنات د دې لپاره جنتونه دي چلو ضرور بس سلمان تاوس تو بس جی سمجھ نو الله جل شانہ صحابه کرام ته جنت خوشخبری په قران کې ورکړي او په قران باندې زموږ ایمان چې قران کې سدي دا ټیک دي نو قران کې دا چې صحابه جنتیان دي نو موږ به سوایو صحابه کرام جنتیان دي دا زموږ ایمان دي دا زموږ د قران کریم د نبی عليه السلام د حدیث او د امت مسلمه اجماعي عقیده چې صحابه نیکان خلق صحابه معیار د ایمان او معیار د حق دي د نن نصورت جوړان دي د جماعت اسلامی مودودیان یو مولادی امتیاز مروت پدینم باندې یو مولادی هغه پدی موضوع باندې ډېر انتهایی نازبه خلو چلول ګوره دوه مسلې یو مسله عقیدی سره تعلق ساتي یو د سیاست سره تعلق ساتي یو سړی دی په نېشنل پارټي کې
بل سړی د په پیپل پارټي کې هر پارټي کې چې دی سیاسي مسله جدا ده او یو سړی د عقیدې په لحاظ سره اهل سنت دی بل سړی اهل سنت نه دی دا مسله د عقیدې ده یو سړی په عقیده کې زمونږ سره رور دی اگر چې هغه په نېشنل کې دی هر پارټي کې چې وي زمونږ رور دی عقیدې ټیک مسلمان دی زمونږ رور دی او که یو سړی داسې وي چې هغه په هر پارټي کې وي خو چې عقیدې په لحاظ سره اهل سنت نه وي زمونږ رور نه دی د جماعت اسلامي د پارټي یو ملا دی امتیاز مروت په نوم باندې بل ورځ په دې موضوع باندې انتهایی سپکه خپل استعمال او د جماعت اسلامي چې کوم دستور مودودی لیکل دي د دې مشر ابو العلا مودودی هغه په دې مسله باندې خپل یو دستور د پارټي لیکل دي هغه دستور کې لیکي صفحه نمبر 14 رسول خدا کی سوا کسی انسان کو تنقید سے بالاتر نہ سمجھے رسول خدا کسی انسان کو معیار حق نہ سمجھے اور کسی کی ذہنی غلامی میں مبتلا نہ ہو نبی علیہ السلام علاوہ ہر څوک چې دی هغه به ځان د پاره معیار د حق نه مانی حالانکه قرآن وای معیار د ایمان صحابه دي لیکن مودودی وای چې نبی علیہ السلام معیار د ایمان منم صحابه نه منم مسله د عقیده دا منبر د نبی علیہ السلام د عقیده تعلق ساتي د عقیده په لحاظ سره مودودی په دې کې گمراه دي ځکه هغه سوی کسی رسول خدا کی سوا کسی انسان کو تنقید سے بالاتر نہ سمجھے کہ نبی علیہ السلام نہ بعد ہر مسلمان پسے ہر صحابی پسے سو خبر کی خیر دے کہ ابو بکر صدیق سے پانے سو کی اعتراض کی خیر دے عمر فاروق سے پانے سو کی اعتراض کی تنقید کی خیر دی ذکوی پیغمبر خو نہ دی او د اولی کل پسپا نمبر 14 چې دا د جماعت اسلامی د پارټي دستور دی آئین او قانون د دې لپاره دی هغه کې لیکي چې د نبی عليه السلام نه علاوه که څوک ارچا پسې خبرې کې خیر حالانکه قرآن سوئی خبرې با صحابه کرام پسې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم څه فرمایي چې څوک صحابه پسې خبرې کې تبر سره خوراک کا داغي سره منځونه داغي سره مجلسونه داغي سره نکاحونه داغي سره جنازې عمر سره نه کې او دې سوئی کسوں کی اعتراض کی خیر اور بیا سوئی کسی کی ذہنی غلامی میں مبتلا نہ ہو نبی علیہ السلام نے علاوہ بلچہ سرمین نہ چاہتی حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اللہ اللہ فمن احبهم فبحبی احبهم ومن ابغضهم فببغضی ابغضهم سوک چې د صحابو سرمین ساتي دا زما سرمین ساتي او څوک چې د صحابو سره بغض ساتي وای دا ما سره بغض ساتي د صحابي مینا د نبی علیہ السلام مینا ده د صحابي سره بغض د نبی علیہ السلام سره بغض دي لیکن د مودودیانو مشر مودودی وای چې د نبی علیہ السلام نه علاوه بل چا سره مینا نه ساتي پس مودودی په دې مسله کې گمراه دي د اهل سنت والجماعت نجات ور جماعت نه خارج دي اوس به یو سړی وای چې زه د جماعت اسلامي د پارټي ممبر یم لیکن دا خبر نه منم دا خبر استا صحیح نه ده ځکه د جماعت اسلامي د رکنیت لپاره شرط دی چې ته د دستور موافق دستخط او عقیده لري تر کومه پورې د جماعت اسلامي دا دستور ته نه وی منلې هغه پورې ته د جماعت اسلامي رکن نشي جوړېږي او د دې دا دستور دا د قران نه خلاف یو سړی ستا صحابه نه مني ته دا مرګتیا کولې شي ور سیاسي موافقت او مرګتیا دارس تر د عقیده او د ایمان نه یو سړی چې زما د عقیده دشمن دی چاهي هغه زما سره پکور کې رور ولې نوي موږ دا سره مرګتیا نشو کول او یو سړی د دنیا د بل ملک سره تعلق ساتي او چې عقیده کې زمون سره سم دي دا زمون ضرور دي سیاسی اختلافات دي هر پارټي کې به وي لیکن عقیده ایمان اول دي سیاسی اتحاد او شمولیت جدا په دې مسله باندې سورج وړاندې د ډېر سپکه خله چلولې و او دا عقیده دو په باقاعده په سوشل میډیا باندې په لایو کې دا خبره بیان کړه چې وای دا زمون عقیده ده چې د نبی علیہ السلام نه علاوه موږ معیار د حق څوک نه منو حالانکه قرآن وای چې د نبی علیہ السلام څخه چې داغه صحابي بچان به ایمان راوړي صحابي مقام څومره دي
صحابه جنتیان دي نو چې ته د هغوی په شان زندګي تیرې ته به جنت ته ځې او دی وینا د صحابو په شان به زندګي نه تیرې. اوس تا ته نبی علیہ السلام څه معلوم دي چې د نبی علیہ السلام دین دنیا ته چا ورسو؟ دا تا ته چا ویلي دي؟ دا صحابو ویلي. دنیا ته دین چا ورسو؟ صحابو ورسو. په دنیا کې د صحابه کرام په دې کړه باندې دوه ډلې اعتراض کړي دي. یوې ډلې ته موږ شیعهګان وایو او دویمې ډلې ته موږ مودودیان وایو. شیعهګانو ښکاره اعتراض وکړو چې صحابه موږ نه منو، موږ صرف پیغمبر د خدای منو. نو موږ وایو ته کافر یې ځکه ته صحابه نه منې. او یو غوړ زیړ په افعال او اقوالو کې اعتراض وکړو مودودیانو، وایي موږ پیغمبر منو، موږ هر څه منو، خو چې کله دستور ولیکو هغې کې ولیکل چې موږ پیغمبر منو، د پیغمبر نه علاوه معیار د ایمان موږ څوک نه منو. نو ګوره خبره یوه ده خو الفاظ جدا دي. ګوره چې په صحابو د اعتماد ختم شو، د دین نه اعتماد اوچت شو. ته چې قرآن د الله کتاب منې دا تا ته چا را رسولی دی؟ تا ته صحابي را رسولی دی. ته چې دا نبی علیہ السلام دا ټول شریعت موافق زندگی تیرې دا دین او شریعت تا ته چا را رسولی دی؟ دا صحابي را رسولی دی. چې صحابي را منځه وباسي دین ستا ختم شو. صحابه کوم خلک؟ صحابه هغه خلک چې د خپل دین دپاره د خپل سر قرباني، د مال قرباني، د اولاد قرباني، د مور پلار قرباني، د خپل کلي وطن قرباني، تر دې چې د خپلو بچو قرباني ورکړې ده او هغوی خپل دین دنیا ته رسولې. صحابه هغه خلک دي. ته به د هغوی سره مینه نه ساتي؟ صحابي سره مینه ساتل دا زمونږ د ایمان حصه ده او د جماعت اسلامي دا دستور زمونږ د ایمان خلاف دی، زمونږ د قرآن او زمونږ د عقیدې خلاف دی. نو په دې ځای کې موږ او تاسو به خپل سیاسي مرکزیت هغه چا سره ساتو چې په عقیده کې زمونږ سره صحیح دی، او که عقیده کې ټیک نه وي چاہے ستا سره پاټۍ کې یو وي هغه سره موږ ورولي نه شو کولی ځکه دا عقیده زمونږ نه جدا ده. ایمان اول دی، عقیده اول ده، نور د دنیا تعلقات او رشتہ داري دا جدا دي. په آخرت کې زمونږ ایمان پکارېږي، په آخرت کې زمونږ صحابه پکارېږي، په آخرت کې زمونږ پیغمبر پکارېږي، په آخرت کې زمونږ قرآن پکارېږي، په آخرت کې زمونږ نیک اعمال پکارېږي چې هغه د صحابه کرام په طریقه وي. اوس یو سړی وایي زه مونځ کوم، نبی علیہ السلام تا نه دي لیدلی؟ چا لیدلی دي؟ صحابو لیدلی دي. چې ته د صحابو په شان مونځ وکړې ته به د پیغمبر په مونځ باندې پوه شې. او که نه ته وایې چې د صحابو مونځ زه نه منم او زه خپله د نبی علیہ السلام مونځ خلکو ته ښیم، نو د نبی علیہ السلام مونځ د صحابه کرامو نه علاوه دنیا کې تا ته څوک نشي ښودی. احادیث چا نه نقل دي؟ د صحابو نه نقل دي. قرآن د چا نه نقل دی؟ د صحابو نه نقل دی. چې ته قرآن منې صحابي به منې، چې ته حدیث منې صحابي به خامخا منې، پیغمبر منې صحابي به منې. او که نه ته وایې چې صحابي پسې زه نه ځم، صحابي معیار حق او معیار د ایمان نه منم، نو ته قرآن نشې منلی. دا خو هماغه د عیسایانو دین شو. عیسی علیہ السلام دنیا ته ونه رسېدو ځکه شاګردان الله دنیا کې خواره نه کړي. د نبی علیہ السلام دنیا ته ورسېدو ځکه شاګردان د نبی علیہ السلام الله دنیا ته خواره کړي. زمونږ استاد دې وطن ته او زمونږ استاد دې علاقې ته حضرت سنان ابن سلمہ ابن مخبق رضی الله عنه دا د نبی علیہ السلام صحابي دي. موږ چې مسلمانان یو د دې صحابي برکت. که ته وایې چې صحابي زه نه منم، صحابو پسې نه ځم، صحابو زما دپاره معیار د ایمان او معیار د حق نه دي، نو په دې ځای کې ته بیا قرآن او دین او مسلمانۍ نشي منلی. موږ او تاسو الحمدلله مسلمانان یو. د هر صحابي مینا، د هر صحابي ادب احترام، د هر صحابي تابعداري دا زمونږ او ستاسو زندگی ده. موږ او تاسو مسلمانان یو. ګوره تر دې د نبی علیہ السلام صحابي څه کې چې د نبی علیہ السلام د خپو سره د لګېدلې خاورې سره به مینه ساتي. صحابي خو لا د کلاس شاګرد دي، صحابي خو لا هغه خلک دي چې پیغمبر راځي او د صحابو په باره کې ورته بشارتونه راوړي. صحابه کم خلکو؟ جبرئیل علیہ السلام پر راغی، وایي نبی علیہ السلام ته ووایي چې دې فلاني صحابي ته وایي چې لږ تلاوت وکړه. الله وایي چې تلاوت وکړه. ابی ابن کعب رضی اللہ عنہ یو ورځ په مجلس کې ناست دی. نبی علیہ السلام ته جبرئیل علیہ السلام راغی، وایي الله پاک وایي. جبرئیل علیہ السلام راغی، څوک وایي؟ الله وایي. ابی ابن کعب رضی اللہ عنہ ته ووایا چې لږ د قرآن تلاوت وکړه. او ته صحابي څنګه نه منې؟ الله وایي چې ورته وایي تلاوت وکړه.
او ته وې صحابه کرامو پسې نظم نو بیا پتاو په شیعه کې خو فرق نشته خو ستا لباس د مسلمان دی دنه د کفر دی او هغه ظاهر او باطن دواړه د کفر دی نو پتاو په هغه کې بیا فرق پاتې نشو موږ الحمدلله مسلمانان په سیاسي لیول باندې چې هر چا سره ملګرتیا کې اول د عقیدې تحفظ ورکا که عقیده دې محفوظ وا نو ټیک د مسلمان هر چا سره اوسېږي خو دې جماعت اسلامي دي مودودیان نه ځان وساته موږ دا خلک اکثر غریبانان نه پوهې وای دا نوم اسلامي استعمال او دې کو ډېر ښه کالج جوړ او ډېر خاص هسپتال جوړ کړی دي او ډېر ښه تعلیمي ځایونه جوړ کړی دي او ډېر د خلکو خدمت کوي نو زه چې د دین وړاندې ستاسو د پاکستان د ازادۍ نه وړاندې پیرنګیانو ستاسو په دې وطن کې څومره خدمت کړي هغه د داسې پولونه جوړ کړی دي چې اوس هم ستاسو په وطن کې سل کاله بعد هغه پولونه شته هغه د داسې روډونه جوړ کړی دي چې هغه سړکونه اوس هم ستاسو په کار راځي نو تابع کافر سره ول جهاد کو ساده مشران دي کافر سره جهاد ولې کو د دې لپاره چې ستاسو د دین دشمنان استاد عقیده استاد حیا دشمنان په دې افغانستان کې چې دا 250 ملکونه راغلي او دې مسلمانانو سره جهاد کو راغي خو سکول جوړو یونیورسيټي جوړول هسپتال جوړو تعلیمي درسګاهونه جوړول لیکن مسلمانانو سره جهاد کو ځکه دا د دین دشمنان طالبان سره سم نشتا نه هسپتال جوړول شي نه یونیورسيټي جوړول شي تر دې چې مدرسه هم نشي جوړول او کم از کم دې سر کافر ته نه ورکو ځکه دا استاد حیا د دین دشمن مسلمان چې جهاد د انګريز سره کو دا د دین د خاطره چې تم نه ساتي د دین د خاطره وساتي او دشمنی چې ساتي د مسلمانانو بیا به د کافر او د دین د خاطره ساتي د کافر سره به دشمنی ساتي موږ تاسو الحمدلله مسلمانان کوم سړی چې موږ ته د عقیدې په لحاظ سره صحیح وي مرګتیا وکړو خدا خلق د عقیدې په لحاظ سره کوي ځکه دا زمونږ نه صحابه اخلي ځکه دې موږ د صحابو نه لري کوي او موږ چې صحابو نه لري شو بیا آخرت او دنیا دواړه زمونږ تباہ او برباد دي دغه صحابه دي د دې سره به مینه سات د دې نوم په ادب اخلو د هر صحابي نوم چې اخلي ور سره به رضی الله عنه حضرت عمر فاروق رضی الله عنه الله ته خوشاله ته خوشاله نه دا رضی الله عنه مونږ چرته وایو دا قران کې الله ویل دي او عزت خوشاله نو مونږ الله ته خوشاله دي چې الله ته خوشاله دي مونږ به سره مینه ساتو